موږ اول سر کې راوړل ښه اصول یې کوي ښه کارګر پراخته وه ښه باید نرخ یې درلودلی نو اوس دارې په الحاله چې اوس دې مرضونه وکړله اوس دغه څلور جریبه ځای اوس پر یوه ځای جریب ودرېدی بوی چې موږ ته بازارونه جوړ کړي موږ ته دواوې راوړې چې موږ د توت په ورځو د څلور جریبه ځای وو نو دا د اوس پر یوه جریب ځای ودرېدی نو کال پر کال موږ ته خرابېږي ده.